د ژوندو نړیوال تلویزیون درنو او معزز لیدونکو سلامونه نیک هیله او نیک پرزوینه میمنه دوستان فرحات صفه ستاسو په دنه چوپړ کې مو تاسو یو ځل بیا دی اونې دی ژوندون ملما د خبرونه د کوربتو ویار لرم درنو مینوالو د خبرونه تاسو د ژوندون ملما د خبرونه پاک لبش پر معلومات ترې شپه د خبرونه کې تل مونږ دی هیواد په کچه باندې د مخورو خدمتګارو او څیرو په لټه کې یو هم او پم دې موخه باندې مونږ تل هڅه کوو چې د خدمتګارو څیرو د فعالو څیرو د مخورو څیرو او شخصیتونو د ژوند پاک لري فعالیتونو پاک لري د لاسرونو پاک لري د راتلونکو موخو پاک لري همدار از د چې اوس مهال د څومره فعالیت کوي څومره لاسرونو لري په دې ټولو مونږ تاسو درنو هیوادول ته بشپړ معلومات وړاندې کوو یعنی مونږ د هغه څیرو سره دغه برنامه جوړو چې افغان خاورې ته افغانانو ته افغانستان د پټوله کې پرختنولي او میدان سره خدمت کوي او کار کوي د دې ونې د ژوندون مل مخبرونه وزل بیا زمونږ د هیواد یوه بل سیرې ته ځانګړې شوې ده چې د دې سیرې پاک تاسو تر ډیره معلومات لري د دې سیرې پر فعالیتونو باندې تاسو خبري استه همدار از دې سیرې د کړنو فعالیتونو د دې هغه چارې چې تر سره کړې دي پاک تاسو بشپړ معلومات لري خو زه غواړم د خبرونه په فایل کې د نن ورځې په خبرونه باندې بلنده کتنه ورم لارم او یو هم پټوله کې د دې سيري حکومت سره د موږ سره ګډونوال د البته خبرونه کې د همدې سيري یو شمیر انزورونه او یو هم ویډیو کلیپونه تاسو ته خبرونه په فایل کې نشر ته سپارو تر څو تاسو ته جواب ورسې رشي چې دیونه د ژوندون مل خبرونه کوم سيري ته ځانګړې شوې ده وسم زود لاند کتنې پر لور په دې لمه تاسو هم را سره د خبرونه تر اوسه پورې ملتیا وکړي درنولونکو درنو مینوالو د ژوندون ملما د خبرونه به هم تاسو څخه راغلاست په خبرونه باندې لنډه کتنه او تاسو ته کوم سری پاک لچ بیا دونه کړو د دې سری یو شمیر انزورونه تاسو ته نشر ته وسپارو شنو تر ډیره تاسو جواب او برسیره د چدیونه د ژوندون ملما خبرونه زمونږ د هیبات کوم سری ته ځانګړې شوې ده به هم دونه ور بوله مچ دېونه خبرونه مو ځانګړې کړې ده اغلی نیلوفر عزیز هوتکی ته دنګر هر ولایتي شورا په خوانی وکیل همدار زمونږ د هیبات غختل ژورنالیسټه په څنګ کې وستاد او همدار از سیاسي چارو شنن کې وکیل صاحب تاسو ته د ژوندون ملما په خبرونه کې خرغلاست وي کور مودان چې زمونږه بل نه مومنه ډیره مننه سلامات اوسی کور ودان چې تاسو راغلي تر دې سی پوری زحمت مویس تاسو خرغلاست وي ډیره مننه کوم درنو لیدونکو دغه ډول بوله مشه نن ورځ به مونږ د وکیل صاحب سره یو دوی پر ژوند باندې دوی پر فعالیتونو باندې دوی پر زده کړو باندې لاسترونو خدماتونو او کړنو باندې به بشپړ تاسو معلومات وړاندې کوو همدار از د وکیل صاحب پر راتلونکو موخو باندې به هم وغږیږو زه غواړم د خبرونه په فایل کې د وکیل صاحب د پیژندګلوي په اړه تاسو ته معلومات وړاندې کړم دا چې وکیل صاحب چیرته زیږیدل او په کوم کال کې زیږیدل د کورنۍ په اړه د دوی همدار از زیږیدو د ځای په اړه د سیمې په اړه د پولیسوالۍ او هم د کلی په اړه تاسو ته بشپړ معلومات وړاندې کیږي وکیل صاحب چیرته زیږیدل یاستي په کوم کال کې د کورنۍ د نورو غړو په اړه دا ونه وکړي د دې وکمن را په سپیشل نامه البته زه په دې لاره سوا نه سل بیختم اجری شمسی کال د کابل په ششی سیما کې زیږیدل یم او په یو دین دار متدینه هم درنګه روناندې کورنۍ کې چې پلار می د زیر خان دی وخت سیمت سبو هم درنګه نیکم یې هم په سیمت سبی کې د خپل ژوند تیر کړی دا مور می استاده و د خونځي استاده و چې یو خونځي و په نوم دی بیبي شمسو په غسی کې ماشومانو ته البته تدریس ورکاوه هم درنګه ما خپل خپوري په کابل کې کړی کابل ولایت کې خپل هغه نوې ځواني میم په کابل کې تیر کړی دا تر بکالوریا پوری بیا ورسره دی غنه چون دماغ دی واده مودر نه هم سن کې و مچی واده می وکم
نو نه هم نه تر ما سری دوري پوری ما خپل غاخ دی خوان په کور کې خپل زکړی تر سره کړی نړۍ مند کوم وکړ سر کور مودان خوشاله اوسې تاسو تر ما سری کچ پورې زکړی لري بله ما سری کوم برخه کې لسانس کچ مو کوم برخه کې هم دراز ما سری کوم برخه کې تر سره بله د ما لسانس کچ هم دیپلومیم په پښتو ادبیاتو کې ده هم درنګ د ما سری دیپلومیم د پښتو ادبیاتو په برخه کې ترلاسه کړی چې د ننګرهار ولایت دی علی پانتون څخه زه فارغ شوم ډیر ښه معمولا دغه څوک چې پښتو ادبیاتو کې زده کړې کوي بیا تاسو تر ماستری کچې پورې زده کړې لري دوی اکثرا ځینې شعر او شاعري سره هم لیوالتیا لري ستاسو څنګه که څه درته ووایم چې د ما په ماشومتوب کې ډېره زیاته علاقه او علاقمندي د ډاکټرۍ سره وه چې زه باید یو وخت زه ډاکټره شم او د ډاکټرۍ سپینه چپنه زه په ځان ولرم په دې خوا کې ما ډېر شوق او علاقه د شعر او شاعري سره زښته زیاته وه خو دا چې دغه الهام ما سره نشته یا د استعداد زه نه لرم نو زه هم ډېر زښته زیاته ځینې وخت خواشینی کېږم چې که زه هم یو شاعر وایم کله دې داسې هڅه کړې ده چې باید یو شعر ولیکې ځینې وخت خصوصا په کوچنیواله کې ما هڅې کولې بیا خاصتا چې کله به چې مور سره به زه د باندې وم او دا ستوري به مې لیدل کوشش به مې کولو چې داسې الفاظ هغه په کوچنۍ ژبه زه را جوړ کړم چې دا د ستورو دپاره البته دا قصې چې ما د خپلې مور د خولې نه اورېدلې دي د ستورو او د سپوږمۍ دپاره ما ډېره لیوالتیا د شپې هغه سفر سره درلوده همیشه زه باید چې چېرته لاړ شم د شپې د خوانه لاړ شم البته دا خبرې د ما د کوچنیوالي دي اوس هغه مشکلات شرایط ناخوالي سختي زیاتې دي او د کور هم سم نه شو وتلی نو هڅه مې کړې ده علاقه زخته زیاته وه تر دې دمه پورې علاقه زیاته لرمه لیوالتیا مې زیاته لرمه دا چې استعداد یې نه لرمه دا بېله خبره ده بلکل دغه اکثرا دغه شعر او شاعري ده چې الهامي وي هغه ډېر پیاوړي وي نسبت په دې باندې چې یو انسان هڅه وکړي تر څو یو څه ولیکي که نه نو د وکیل صاحب د خبرې په تایید سره کله هم چې یو سړی ښه شاعر کېږي نو هغه الهامي شاعران وي اکثرا چې ښه شعر لیکي حالاتو مطابق ورته الهام راځي د واده ثمره مو څه ده وکیل صاحب شاهرخ خان او عامر خان خو زه پیژنم الحمدلله الحمدلله د مهدي واده ثمره چې ده بکتر جان د ما مشر زوی ده چې زه د ما ویاړ او افتخار د ما ټول ژوند او سرمایه بکتر جان د انجینیر ده امین او ډاکټر یوسف ده چې هغه هم ډاکټر ده او سرمال نجیب جان ده چې سرمال ده او په زمن کې د ما بل زوی چې دغه په وزارت پوهنځي کې ده شاداب جان احمد شاپور و شاداب شرخان عامر خان خود او لاواړه دي او په مکاتبو کې دي په خوا کې اتلورګانې دي زما الحمدلله چې دوه یې ماستري لري په شرایطو کې او یوه یې د حقوقو برخه کې دوه یې ډاکترانې دي او په زمن کې د نوره وړیدی خدای درته لری دغه ماشومان دي دغه بچیان دي او درته نیک صالح او نیک عمل درته ستر کړی ټول ماشومان تاسو په داسې یو شرایط کې لکه اوس مهال چې موږ په افغانستان کې ګورو موږ چې یادیږي د کوچنیوالي نه تر دې دمه پورې وخت کې موږ چې ماشومان وو زموږ پلار به موږ ته ویلې چې زویه زموږ وخت په ډېرو بدو شرایطو کې تیر شو ستاسو وخت به ډېر ښکلی وخت وي اما موږ چې کله اوس ګورو حتی زموږ هغه مشران وایي چې نه زویه زموږ وخت ښه و ستاسو وخت په پرتله باندې هر ورځ په دې خاوره کې په دې وطن کې چاودنې ښځو ته ډېر ونډه او ارزښت نه ورکول زموږ په ټولنه کې په یو داسې حالاتو کې په داسې یوه ټولنه کې چې سترې ننګونې دي د ښځینهو پر وړاندې تاسو تر ډېره فعاله وئ او فعاله یاستئ د دې تر شا څه لامل تاسو ګوره یو که موږ ته جوابته کړئ سلامت اوسئ صفی صاحب یوه خبره درته وکړم هغه د تاسې د پلار جان د خبرې په تایید سره چې واقعا زه دویم سنف کې وم چې انقلاب وشو یعنی اوم د ثور چې کله وشو زه دویم سنف کې وم ګوري هغه د ماشومتوب دوره تر دې دمه پورې چې د موږ سن د پخوالي هغه درجې ته رسیدلې ده آرامی مونږ لیدلې نه ده همدغه انتحار چې اوس انتحار و په هغه وخت کې راکټونه به راتلل سخت زیات به راکټونه راتلل دا به معلوم نه وو چې کومې خواته معلوم نه وو یو
هغه کورکورانه هدف و چې هر ځی کې بچی لګیده هغه ځی کې بلګیده هم دغه سی شل کسان پنځه وش کسان لاس پنځه لاس داسې کسان به یې د بینه وي تر دې دمه پورې همدغه حالت بالکل کله چې موږ درس هم ویلی ده په ډېرو ناخوالو کې موږ درس ویلی ده ولې انقلاب و مشکلات زیات و کله به راکت راته کله به یو چیرته به میخوده دا ستونزې او مشکلات و تر دې دمه پورې واقعیا چې ما هغه هیلې او ارمانونه چې و چې زه باید یو وخت زه باید وځلیږم یو خو په کوچنیواله کې د ما هغه کورنۍ یعنې پلار مور او ترونه مې په خوا کې مشران خویندې ورونه مې او حتی د ما ګاونډیان استادان نه پوهېږم په ما کې به یې څه لیده همیشه وایي ما باندې بېنظیر بوټو غږ کوه بېنظیر بوټو غږ به یې کوه نو هغه د ما روحیه یې ډېره زیاته قوي کړه هغه یو سیاستواله وه وتلی سیاستواله وتلی سیاستواله وه خو زه کوچنۍ وم یعنی ما کې نه سیاست و نه روحیه د سیاست وه د ما په نظر او نه په بل کوم شان او شوکت و هېڅ نه و خو من تا ما باندې همیشه د یو غږ یې کولو دوستانو د پلار ملګرو مې همسایګانو خپلوانو دا ټول زه چې کله اوس کینم ځان سره چې سوچ کوم چې زه څنګه دې مقام ته ورسېدم او څنګه ما وغوښته چې زه باید سیاسي ډګر ته راشم او راودنګم فقط دغه غږ و چې همیشه ما باندې کوه چې بېنظیر بوتو خو هغې ته رسېدی نه شم واقعیا هغه یو وتلی ښځه وه هغه په خپل ځای کې اما د هغه نه موږ برتره نوره فراتره ایدیاګانې لرو او ښې ښځې لرو وتلی ښځې لرو موږ ته تاسو غوره یاستې وکیل صاحب نړۍ د هر سیاستوالې په پرتله باندې وکیل صاحب معمولا د انسانانو موخې او هیلې ارمانونه ډېر زیات وي یو شمېر انسانان خپلو هیلو ته رسېږي یو شمېر انسانان ناهیلیتوب سره مخامخ کېږي له ماتو سره مخامخ کېږي تر ډېره بیا ځینې داسې انسانان وي چې د ناهیلي کېږي یوازېتوب غوره کوي ستاسو د ژوند تر ټولو ستره موخه څه وه ستر هدف څه و تاسو مخکې یو اشاره کې خبرو کې یادونه وکړه چې تاسو غوښتل چې د یوه ډاکټره شئ خو هغه څه مو چې غوښتل هغه ونه شو بیا هم کله چې تاسو دې حد ته ورسېدئ چې کله تاسو سیاست ته راغلئ په دې وخت کې ځینې انسانان داسې وي چې موخې جوړوي اهداف جوړوي ځان ته چې زه به په راتلونکي کې پارلمان غړی شم او یا هم زه په راتلونکي کې یو وزیره شم او یا هم زه په راتلونکي کې یو بله برخه ځان ته ګوماري ستاسو د ژوند سره موخه څه وه آیا خپلو موخو ته رسېدلی یاستئ که نه یاستئ رسېدلی او که چیرې موخې لري کومې موخې لري او څه کول غواړئ په راتلونکي کې البته په ژوند کې ژوند اصلا بې موخې او بې هدفه نه وي د ما موخه د ژوند او د ما هدف د ژوند همدا و چې زه څرنګه کمه کولی شم چې خدمت وکړم خپلې ټولنې ته خپل هغه دردیدلو خویندو او ورونو ته هغو کسانو ته چې په شکل دې اشکالو خپل هغه د سر سیوری د لاسه ورکړی ده یتیمان ورته دي چې هغه لوڅې پښې ببر سرونه او شکېدلې ګریوانونه په واټونو کې ګرځي حتی اقل زه وکولی شم چې څه ناڅه د هغوی لاسنیوی وکړم حتی اقل زه وکولی شم چې د دوی غږ یو ځای پورې ورسوم همدغه و چې زه استاده شوم او هغه ماشومانو استاده شوم هغو نه تنکیو ګلالیو پیغلو استاده شوم چې هغوی مې الحمدلله په ډېر اسلامي روحیه او وطن پرستۍ احساس باندې ټولنې ته وړاندې خو په دې مې هم بسنه ونه کړه ومې غوښتل چې سیاسي ډګر ته راودنګم او هغه د لومړي په ورۍ نه یې شروع وکړم یعنې ولایتي شورا نه ځان مې کاندید کړ چې په ډېرو خوریو باندې زه کابو لس کاله پخوا ولایتي شورا ته راغلم او په هغه ځای کې مې هغه فعالیتونه چې کړي دي هغه خدمات چې کړي مې دي واقعا زه ورباندې ویاړم مننه کوم وکیل صاحب لا وزلې په چارو کې ستاسو د فعالیتونو ستاسو د تېرې دندو په هکله به بشپړ معلومات وړاندې کوو د خبرونې په اوږدو کې درنو هېوادوالو ته معمولا د کامیاب انسانانو تر شا د ځینې نورو انسانانو لاس وي دا یوه نړیواله اصطلاح هم ده چې کله هم یو انسان یوې برخې ته رسېږي یا خپلو موخو ته رسېږي او یا هم د کامیابۍ هغه پړاوونو ته رسېږي نو دی په یوازېتوب سره نشي کولی چې هغه اهداف ته ځان ورسوي ستاسو په ژوند کې داسې کومه سیره شته چې تې تل هڅولی ستا ملاتړی کړی او تا ته ویلی شي
ته کولای شي دا سوچته بلی البته دما په ژوند کې چې څه دي هته رسیدلې ما دما دی ولس شا لاسته دما ترشا ولس همیشه زه هڅه ولي ما مشران هڅه ولي ما ته دې زی پوری زره رسیدلې او یو لوی لاس چې دا هغه دما دی خوان لاسته هغه تر ما دما دی ترشا ولار ده او دما حمایا سپورت ملاتړ ټول دما دی خوان چې که زه ما حد مخکې درته ویلي چې نه هم صنف کې ومه چې واده مې وکړ ګوري دومره زحمت او تکلیف یې راسره ایستلی ده چې بکالوریا سند مې واخیست بس چې هغه نه زه یې هڅول یم چې نه بس نه باید ونه کړي ته یو استعداد یې استعداد لري ته باید لوړې زده کړې وکړي تر ما سره یې کچې پورې چې ورسېدم د مادې خاوند عزیز الله غوټه کې لاس وو او کله چې سیاست ته مې هم دنګلی دي په دې برخه کې یم فقط د هغه څونه د هغه ملاتړ او د هغه سپورټ او حمایه او په خوا کې د مادې اولادونو ملاتړ ډېر زیاته مننه کوم وکیل صاحب موږ د دې څخه وړاندې چې دلته راشو تاسو سره د مرکې له پیل څخه وړاندې البته تېره ورځ موږ د یو شمېر وکیل صاحبانو سره خبرې تر لرې د ستاسو په اړه ستاسو د شخصیت په اړه زه غواړم چې هغه خبرې تر یا هم هغه نظریات ته خبرونه کړم هم دې برخه کې زه وته د درنو هیوادوال سره زه وګورم که چیرې ستاسو خوښه وي بالکل ډېر زیاته مننه مهرباني دوستانو درنو مینوالو دې غندون مل ماده خبرونه وسم زه دې وکیل صاحب پاکله یو شمېر نظریات چې موږ چمتو کړی دغه نظریات په ګډه سره وګورو بیا هم ستاسو ملتیا غواړم زموږ خبرونه دوام ولري بسم الله الرحمن الرحیم غار سنه د مخه د ژوندون رادیو تلویزیون کارکونکو ته د لیدونکو ته درنو هیوادوالو ته سلامونه ونه کې وړاندې کوم بعد له سلامه د جناب وکیل صاحب په مورد مونږ دونه وایو چې دا غته تیر کړنې ټولو هیوادوالو ته معلوم دي د ننګرهار وکیل تیر سوی ده په خپل وخت کې مونږ ته رضایت لرو او راضی یو ته کارګردګیان مولسته بخکار ده او د روابط اجتماعي اړیکې مولسونو سره کورنۍ او سره وخت نا وخت رسیدګي کړي او مونږ ته راضی یو بسم الله الرحمن الرحیم د ژوندون رادیو تلویزیون همکارانو دیدونکو کتون ته سلام وړاندې کوم بعد د سلامه به د جناب وکیل صاحب په مرید به دومره وو چې د څخه د دوه دورې وکالت کړی ده په دواړو دورې وکالت کې ولسونه ترې خوشحاله او راضي دي او همداسې مونږ ترې زیات خوشحاله یو هر وخت مو چې کله پیغه کړی ده مونږ ته دا نه دی ویلي چې دا شپه ده یا دا ورځ ده فوراً یا حرکت کړی ده او زموږ مشکل ته رسیدګي کړی ده همدا ډول دوه دورې وکالت وکړه او نو په دې دواړو دورو وکالت کې د هم معرفت ډیرو زیاتو ځایونو کې د خدمت کړی ده ولسونه ترې راضي دي هم چنان همداسې مونږ ترې راضي یاسو چې مونږ کله پیغه کړی ده زمونږ د غږ ته لبیک کړی ده د نه دی ویلي چې شپه ده یا ورځ ده مونږ سره حرکت کوي زمونږ مشکلاتو ته رسیدګي کړی ده همدا و چې مونږ ترې خوشحاله استو ولسونه ترې خوشحاله دي دوستانو به هم خراغ لاست ترنو مینه والو دی شوندون مل مد خبرونه دی وکیل صاحب پاک له شمیر نظر ته ستنه شرط اوس پر شو اوس مونږ وختل چې دی وکیل صاحب پرزینی استاین لیکونو تقدیرنامو او سرټیفیکټونو باندې وګورئ او معمولا تاسو په دې باندې بشپړ معلومات لري چې دا یو استاین لیک او هم سرټیفیکټ او هم ډیپلوم دا د هلو زلو د خواري او د زحمتونو په پایله کې انسان تر لاسه کولی شي دلته دوه درې الماری دی البته لاندې منزل کې هم او په دې پاس منزل کې دوه الماری دي چې شاوخوا په کې لزګونه استاین لیکونه او سرټیفیکټونه تقدیرنامې خودل شوې دي مونږ غواړو چې د خبرونه په دې برخه کې د بیلګې په ډول د دې الماری پاک لاوي هم د دې استاین لیکونه پاک لا تاسو درنو هیواد ول ته معلومات وړاندې کړو بیا به نور تصویرونه تاسو خو لرټولو وکیل صاحب د ځینې هغه استاین لیکونه پاک لا معلومات راکړي چې تاسو ته ډالې شوې وي د ځینې لوړپور او چارواکو لورې او هم د ځینې ورګونو لورې البته غدي تاسو خپل ویلي چې ما په لزګونو تقدیرنامې استاین لیکونه اخیستې دي چې هغه هم د وزارت د خوانه ده هم د ریاستونو مختلفو د ریاستونو د خوانه مدني ټولنې د خوانه او همدارنګه یو سي ډي چې دغه یو څو به تاسو وخم چې دا
تقدیم نامه می د ولایتی شورا ایرات ولایتی شورا نمی خیسیده چې ایرات ولایتی شورا رئیس مته د تقدیم نامه را کړی ده او په زمن کې د خوا کې د تقدیم نامې چې ګورې دا می هم دی یو سی ډی دبليو فی نخیسیده او دا تقدیر نامه می هم دی یو سی ډی د انډیا نخیسیده دا همچنان یو سی ډی انډیا نمی خیسیده دیپلوم می ده چې دما هغه هیلی ارمانونه په همدې یو کاغذ باندې پوره شوي دي او خپل هیلو ارمانونو ته چې دما یعنی لوړ تحصیلاتو همدغه ده همدا پاڼه ده دغه هم تقدیم نامه ده چې دا د مشرانو جرګې د خوانه ماته را کړې شوې ده چې هغه فعالیتونه ما کړي دي هغه فعالیتونه طریقه همدا هم د یو سی ډی تقدیم نامه ده دا تقدیم نامه چې ګوري د مې په تعلیمي بخش کې اخیستې ده هغه عریضه لی چې ما کړي مثلا داسې کورنۍ وي چې خپل لورګانې به یې نه پرېښودې تر څو درس شپږم ته بچې شوي هغو به یې د مکتب نه ایستلې هلې ځلې مې کړي دي کورونو ته یې ورغلې یم هغو سره مې خبرې کړي دي تر څو بیرته هغو مې واداره کړي راشي تر دولسم صنفه پورې ووایي دولسم نه چې بیا فارغه شي بیا استاد ما خو نه پرېږدي بیا به ورتلمه اوس الحمدلله داسې شاګردانې لرمه چې استادانې دي بیرته په ننګرهار پوهنتون نو دا په معرف بخش کې راته راکړ شوې ده دا سرټیفیکیټ هم ماته راکړ شوی ده نه تر خوا همدارنګه دا هم ټول یو سی ډی ده چې کله د ما فعالیتونه به یې لیدل هغه د ما فعالیتونو روڼتیا به یې تعقیبوله ماته به یې تقدیم نامې او تحصیل نامې راکولې دا همچنان یو سی ډی ده چې د ښځو د حقوقو په برخه کې یعنې هغه فعالیتونه چې ما ښځو په باره کې کړي دي د ما فعالیت چې کله کره کتنه کړې ده پس د هغه نه ماته یې تقدیم نامه راکړې ده دا هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون تقدیم نامه ده چې راکړې ده او پس هغه تقدیم نامې چې ګوري ټول د ښځو په برخه کې یعنې جنکیانې چې څنګه مې ویلي معرفته مې هڅولي هغه کونډو ته هغو بېوزلو ښځو ته ځینې کاري اسانتیاوې ورته برابرې کړي دي نو هغو چې تعقیب کړي دي کره کتنه یې چې کړې ده فعالیت یې چې لیدلې ده بیا ته تقدیم نامې راکړې دي فکر کوم ترانسکرپ هم دلته ښودل شوی چېرته ترانسکرپ هم دادي ما دا چې فیصدي د نمرو مې الحمدلله ډېره وچته او په زمن کې د معرف ریاست له خوانه تقدیر شویم د رئیس صاحب الادات اسماعیل زید د خوانه په هغه ځای کې نوره د ما هغه تقدیم نامې او سینلیکونه تقدیم نامې او سینلیکونه دي بالکل مختلفو ریاستونو نه مختلفو ارګانونو نه د سرخرود ولسوالۍ د ولسونه د خوانه د غوچک قریه د ولسونو د خوانه د خپل دی ولسوال د خوانه یعنی ولسوالي مقام د خوانه سینلیکونه راته راکړ شوې دي او جاپاني سینلیک می چې دا راته ډیر ګران ده د مغه فعالیتونه چې مخ په ولسوالي کې مختلف ولسوالي کې یوازې نه ولسوالي چې زنه يم تلې هغه حسارک ده حسارک او خوګیانه ته نه يم تلې نصیب نه و نونه هرې ولسوالۍ ته تلیم هر ولسوالۍ کې ما فعالیت کړی ده او دی ولسونو دی کور آباد وي هغو هم استایل یم او په زمن کې کله چې هغه مختلف ارګانونه پوه شوي دي چې د ما فعالیتونه شفافه دي بېالایشه دي هغو هم زه استایل یم په سینلیکونو باندې ډېر ښه ډېر زیاتمن مننه کوم وکیل صاحب سینلیکونه ډېر دي دوستانو په ټولې نه غږیږو بسنه کوي وکیل صاحب اته دانی ستاین لیکونه په دې باندې نو مجبور چې تاسو ته نور مغه زو د برنامه چې پاتلې وګیګو هم دومره بسنه کوي بهرني سفرونه لري وکړه سر بهرني سفرونه انډیا ته تلیما او هغه سفرونه چې مثلا خپل شخصي تلیما عربستان سعودي ده او دوبۍ ده داخلي سفرونه مې هم کړی چې مزار شریف ته
هرات ته می سفرونه کړی دي فقط هدف مو خمیده و چې څنګه زو کولای شم اغه زینه تاسبا چې نن سبا په ځوانانو کې ده یا ژبنی مشکلات دي چې مثلا پښتونی ز تاجکیم د دې د نګدیوالي د پاله دغه د منځورلو د پاره د تاسباتو همدارنګ د زړونو د نګدیوالي د پاره ما سفرونه کړی دي چې واقعا خيله سره ولنې مونږ درلودي او د هرات خلک ډیر ښه خلک دي متمدن دي او با فرهنګ خلک دي په زمن کې د مزار شریف خلک او یه خاصی چې مثلا د دوی په ځړ کې چې وښه ولا پښتانه به د مونږ په ځد وی یا پښتو به څنګه وی کله چې هلته مونږ تلیو خبرې مو کړې دي نو دا غړي کې نور هم نږدې وی نور هم را نږدې شوي دي بله کړنې فعالیتونه مو د ستنې وربولو وکیل صاحب لا وز لګي په چارو کې د فرصت په وخت کې مطالعه کوي ورزش کوي د کوي زه چې ورزش په برخه کې درته وایم چې زه کله په خونځي کې وم د والیبال په ټیم کې سرټیم وم او باسکټبال هم هغه د قط د پاره ځینې وختونه به چې یو کس غیر حاضر و د ټیم او مسابقه به مو لرله مثلا ملالۍ لیسا سره رابی بلخي سره نو د ما نه به یې مرسته غوښتله د استاد مو هغه نومیده و چې جان حکیمي که ژوندی وي یادې په خیر او کمروی الله دی وبخي د پنچیر ول سوالی به ډیره وخه او ډیره یو میربانه او ساده مو او واکین زور باندې کرانه و ما غم را باندې کرانه و او دی متالی په برخه کې وایم چې د ما بهترین دوست هغه ته چې ما ته یو کتاب جالیک هغه می بهترین دوست دی ما خوب مخکې د ټول صبح جون نه وی همیشه یا د انټرنټ له طریقې د ما مطالبي او یا هم لاندې چې تاسو ولیدل هغه د ما کتابونه دي حتما زی مطالعه کوم بالکل د کتابتون انزورونه به هم درنو هوادوال سره شریکو ممنه کوم ډول کتابونه مطالعه کوي تاریخي قوانین مطالعه کوي کنازی نور ادبي بله د ما چې ډیر خوخیږي تاریخي کتابونه می خوخیږي او قوانین د دې لپاره مطالعه کوم چې حداقل چون زه په سیاست کې یما یو څه پوښمه چې څه خبره ده او ادبي کتابونه می شخصیت خو خېږي ولی چې د مارشته ده تر زه تمن کوم دوستانو درنو منوالو دي ژوندون بل مده خبرونه دي وکیل صاحب پر ستاینلیکونو باندې تاسو ته بشپړ معلومات وړاندې شوم دا رزولې پر تقدیرنامو باندې سرټیفیکټونو باندې د کتابونو پاک لهم وکیل صاحب د نو کړو هم دا رزولې دي سفرونو پاک لهم نو زغورم چې دی وکیل صاحب د دې سیند کونو یو شمیر انزورونو تاسو ته نشر ته وسپارم په ټوله کې غوړم چې کتابتون پاک لای هم چې ادمونه وشو د یاد کتابتون یو شمیر لاند ویډیو کلیپونه هم تاسو ته نشر ته وسپارم زموږ خبرونه دوام لري زموږ سره پاتې شئ
دوستانو درنو مینوالو د ژوندون ملمد خبرونه یو زلبت استخراغلاست د وکیل صاحب د سندکونو برخه و همدار از دوی دی کتابتون برخه و شپاک لیتا سبش پر معلومات کنند شو سم رازو دی وکیل صاحب پر دندو باندې دوی پر تیرو لاسترانونو باندې تیرو فعالیتونو و کرنو باندې غږیږو او همدار از دوی پر راتون که موخو باندې غږیږو وکیل صاحب د دندو د پایل څخه یادونه وکړئ څومره دندې مو ترسره کړې او د دندو پایل مو له کوم ځای څخه و او تر وروستۍ دندې پورې او اوس مهال په کومو چارو بوخت یاستئ؟ ډېر ښه، البته د ما د دندې پیل چې و د استادې مې شروع شوی ده، بالاخره وکالت او بیا ژورنالیست یو کورس مې واخیسته د ننګرهار ملي راډیو تلویزیون، هغه لومړنی خبري سرویس نطاقه وم، ښځینه نطاقه یې د چا خبره چې کله چې انډیا د ځای جوړ کړی سیدیو یې جوړه کړه، هغه ځای د ما په خبري سرویس باندې افتتاح شو چې دا ویاړی هم زه لرم. ننګرهار ملي راډیو تلویزیون خبري څانګه کې خبري سرویس نطاقه ومه او د وکالت ویاړ هم راپه برخه شوی ده، کابو لس کاله وکیله وی تاسو استازی او د ولس خدمت مې کړی ده. زښتې زیاتې لاسته راوړنې په دغه برخه کې هم لرم چې په هره برخه کې ځوانانو برخه کې ښځینهو برخه کې معرف صحت ټولنیزو چارو کې دې ځای کې ما نه ستړي کېدونکې هلې ځلې کړي دي خپلو ولسونو دپاره. بل مونږ هلې ځلې کړي باور وکړئ، داسې وخت راغلی ده چې ما ماښام مهال د غرمې ډوډۍ خوړلې ده، یعنې پس ماښام د لمانځه نه لکه روژه ماته چې کوي هغسې ما ډوډۍ د غرمې ډوډۍ خوړلې ده او فعلاً مدني فعالیتونه لرم او د خپلو خویندو او ځوانانو هغه ستونزې مشکلات چې دي بیا هم رسوم د چارواکو په خوا کې. ځینې نوره مدني فعالیتونه دي د ښځو د حقوقو په برخه کې فعالیت کوم. یعنی پر څو اړخونو باندې تاسو بوختیاوې لرلې؟ یو د ننګرهار ولایتي شورا د وکالت برخه وه، په څنګ کې ژورنالیسته وي، همداراز استاده وي، د استادۍ په هکله مو یادونه ونه کړه، استاده چېرته وي تاسو؟ د ما لومړنۍ هغه د ښوونکي دنده مې چې واخیسته بي بي مریم علي لیسه وه، هلته مې واخیسته څلور پنځه کاله مال. بي بي مریم علي لیسه کابل کې؟ نه، خیر په ننګرهار کې، موقعیت یې په ډېرونکي سیمه کې ده او هغه اکاډمیک ماحول او چاپېریال یعنې پوهنتون د ننګرهار پوهنتون په ساحه کې د لیسه وه، څلور پنځه کاله مې هلته درس ورکړه. وروسته د هغه نه بیا چارباغ صفا عالي لیسه کې چې ما په دواړو لیسو کې د لسم نه تر دولسم صنفه پورې تونو ته ما درس ورکړی ده. یو څه د یادونې وړ بولم دوستانو چې کېدای شي همدا مهال لیدونکي هم او یا هم زموږ نور تخنیکي همکاران به نیوکه وکړي چې دا د اوبو شور خو موږ وغوښتل چې طبیعتاً دا شور وي په خپرونه کې، دا د اوبو شور په انسان ښه لګېږي، د مرغو او د اوبو دا د طبیعت شور او آواز وي. وکیل صاحب، تاسو کله چې ښوونکي وي او یا هم استاده وي تاسو بیا تاسو سیاست ته راغلي، په سیاست کې خو خامخا خنډونه ستونزې او پریشانیانې ډېرې زیاتې وي، کوم یوه برخه کې ځان مو آرام احساسوله کله چې تاسو ښوونکي وئ که نه کله مو چې په ولایتي شورا کې دنده وه؟ د سکون احساس چې کله ما کولو په دواړو کې مې کوم، په دواړو کې لکه دواړو کې د ولس خدمت دا نه چې ما د دې دپاره هغه سکون احساسولو چې زه آرامه ناسته ومه دا ما مې کړې وه، دا خبره نه ده. سکون په دې معنا چې ما خدمت وکړه، د معرف په برخه کې یم، خدمت وکړه. کله چې زه ښوونکي وم هکه ما چې درس ورکوه تدریس مې کوه زه به ډېره ستړي شومه، زده کوونکو مخ به راواړولو چې استاد ته ډېره ستومانه شوې مالې نه، زه باید احساس د ستومانتیا ښوونکي هم هغه ښوونکي ده چې کله د ټولګي نه بېرته راوځي خولۍ پرې راماتې شي.
داسې نه چې ځان ستړی کړي میخانیکي تدریس وکړي، دا په دې معنا چې خپل زده کوونکي وهڅوي تر دې پورې چې ماته خپلو زده کوونکو یوه هغه تقدیرنامه هم راکړې ده، د ښه تدریس او د مهرباني شفقت، ځکه چې زه مور وم او مور هم مهربانه وي، او په خوا کې استاد، استاد هم منوي مور وي مهربانه وي. راغلو دې ته چې وبخې چې ما څنګه د سکون احساس کوم په ولایتي شورا یا په وکالت کې، کله به چې د مال یو مکل کار کېده مشکل به یې حل شه، ولې چې ولایتي شورا هغه ارګان ده چې د هرې دروازې نه ناهیلي شي، ناامیده شي، بالاخره هغه اخرینۍ دروازه ولایتي شورا ده چې راشي مکل دې د خپل باب کې خبرین تندی بایی منی سونزی و مشکل بایی تر یاو روزای کوری رسته بایی دیدوی سونزی و مشکل بچیار شو باور وقتی چیز با دیر سکون بایی دارم تیه احساس بایی چیر دیارم تیه احساس بایی کوا او خوشحال بایی تو دوارو برپا که ما زستری شوی نیم، ولی چیز دیما هدف و موخا خدمت رو چیز باید خدمت رو کم کچیر دیو چا اقا موخا یا هدف خدمت کول وی او واقعی خدمتگار وی په خپل خدمت کې په خپل کار کې هیڅکله نه ستړی کیږي او نه احساس یې سومانتیا کوي. بله وکیل صاحب، تاسو د 1999 کال لپاره د پارلمان ټاکنو لپاره نوماندو کړئ، څنګه مو نشو کړی چې ولسي جرګې ته لاره پیدا کړي؟ لاملونه البته د ولس مینه او د ولس ملاتړ موږ چې ګورو درسره تر ډیره ده. مشکل او لویه ستونزه په دې کې وه چې که زه ووایم چې ما سره به د ولس مینه کمه شوې وي نه، ما سره ولې چې ما دوه دورې وکالت وکړه همدغه ولس و چې زه یې وهڅولم تر څو چې پارلمان ته لاړ شم یا ولسي جرګې ته لاړ شم تر څو چې نور هم د دوی هغه آواز اوچت شي. رای می واخیستی، شفافی رای می واخیستی، دی ولس ملاتړ و راسره. مشکل په دې ځای کې و چې هغه ټول افغانان په دې پوهېږي، ټول چارواکي په دې پوهېږي، مرکزي حکومت په دې پوهېږي چې هغه څه چې ما نه وغوښتل شو امکان یې نه درلوده. د پیسو غوښتنه، د پیسو غوښتنه طبعا هر نومان نه شوې ده چې د هغو د جملې نه زه هم ومه، نو امکاناتی نه وو، د امکان نه بهر خبره وه. په همدې اساس زه پاتې راغلم. څو روپۍ غوښتنه درنه شوې وه؟ پیسې ډېرې. پیسې ډېرې. پیسې ډېرې. یعنی نن سبا چې دغه ځینې استازي موږ ګورو، څه فکر کوئ تاسو؟ دا به ټول د پیسو په واسطه باندې به دغه چوکۍ به اشغال کړې وي؟ ښه، په دې منځ کې موږ هغه استازي لرو چې پوره یو راغلي، پوره یې هم راغلي دي. رای خو ستاسو هم جګېږي، اما د هغو به ډېره کمه فیصدي وي، ډېره کمه فیصدي، یو فیصد، دوه فیصده به وي. او هغه استازي چې په پیسو راغلي دي د هغو فیصدي او درخت اوچت. بله، تاسو څه موده کېږي چې تاسو په کور یاستئ؟ تر ډېره مدني فعالیتونه مو شته، په سترګو کېږي ډېر زیات. هغه خدمت اوس هم د موکلینو سره ستاسو ناستې ولاړې ډېرې دي او ملاقاتونه کوئ تر ډېره، خو بیا هم په ټوله کې په رسمي دنده کې نه یاستئ تاسو، څه غواړئ؟ آیا په همدې حالت کې پاتې کیږئ که نه؟ غواړئ چې په نورو برخو کې هم هلې ځلې وکړئ، کار وکړئ، یعنی د تحرک حالت کې یاستئ؟ د ما موخه تحرک ده، د ما موخه کار ده، خدمت نه غواړم چې د هغه ساکن حالت کې اوسم. زه همیشه د ماشومتوب نه متحرک کوم، د ما خاصیت د ما یو خصوصیت چې و ځانګړتیا آرام وم، ډېره د آرامي په خوا کې ډېره متحرک کوم. بله، پلټنه به مې کوله، یو څه به مې لیده، هغه به مې اسمان باید یو وارې خلاصوه او بېرته به مې جوړوه، متحرک حالت کې وم. نو تر څو چې زه ژوندی یم زه به هغه څه چې زما موخه هدف ده، یعنی خدمت کول دي، کار کول دي، زه به کوم. د سکون حالت او ساکن حالت مې نه خوښېږي هېڅکله.
لوزلیگی پچارو کی وو داسه کور مودان خوشاله اوسې تاسو یو شمیر انزورونه زغورم خبرونه دې برخه کې درنو هو ډول تنشر ته وسپارم البته تاسو دې زمي ودوسونه سره د ناسو انزورونه هم دار زمي مجالس انزورونه په ټوله کې تاسو انزوریس البوم له هو ډول سره وزې زو ته وګورئ دې مېرمنه کومه دوستانو تاسو ملتیا غوړو من سره پات شي وسم زو دې وخت نسب یو شمیر انزورونه په غره سره ګورو البته دې انزوریس البوم تاسو نشر ته وسپارل کیږي په دې هیله مې تاسو مر سره ملو وسې به هم فرغلاس درنو مینوالو دی ژوندون ملما د خبرونه دی وکیل صاحب یو شمیر انزورونه تاسو نشر ته وسپارل شو هم پټوله کې انزوري البوم دی وکیل صاحب تاسو نشر ته وسپارل شو معمولا په انزورونه کې خو درنو هوادوالو مونږ تاسو ټول پیګو چې په خاطرات ډیر زیات ځای پر ځای وي دی وکیل صاحب هم ډیرې خاطرات په انزورونه کې نغښتې دی وکیل صاحب راځو د خاطرات په یادونه وشو د ژوند یو ډیره ښه خاطره دی وای البته ژوند ترې او خوږی خاطرې لري دخن دماجي د ژوند غډیره ښه او ډیره ښه خاطره هغه ده چې کله چې طالباني رژیم راغی دما مشر زوی چې و هغه په دویم صنف کې و او متبقی د نور اولادونه می کوم مکتب کې نه وو مشر دوی می په دویم سنت کې وو دوی مدور می چې واغه په دوی اول سنت کې وو نو یو کس د پیښور نه مل مراغې د موږ کرا ویل د مالور اخوسی کولای شي چې په انګلیسي یو مقاله ولیکي باور وکړي چې زه نه پوهیږم چې هغه حد به ما رنگ سره کم شي وي او هغه ذهني او روحي فشار چې په ما باندې راغی د زغملو او د بیان وړ نه ده دا نه ده چې الفاظ لرم چې هغه څه په سم بیان کړي بل ډیره زیاته خوشي می شو نه چې خدای ګوره خو په خبر کې دوی درس وایي اولادونه کولای شي چې په انګلیسي مقاله ولیکي اما د ما د دوه لور ثاني نشي کولای بلاخره کله چې د خونځې یو دروازې خلاصې شوې د ما اولادونه خونځې ته لاړل ما ورسره ډېر زحمت په کور کې ایسته مثلا دری پښتو درسونه ریاضي کې کیمیا یو هغه به قرآن شریف ورته زده کوه په انګلیسي کې ما ورسره زحمتونه ایستي دي اما ورځ راغله چې دوی راغلل ویلې مورې مونږ مقاله دغه ده په انګلیسي ژبه لیکله زه ډیره زیاته خوشاله شوم بی اندازې خوشاله شوم زه خپل دغه خبره همیشه هر ځای کې یادوم همیشه زه خپل اولادو ته یادوم چې دا سی ورځ و چې کله د موږ خپل راغی ویلې چې نور می وستولې شي چې په انګلیسي مقاله ولیکي زه ډیره زیاته خفه شوم چې د ما لورګانې به څنګه شي اما الحمدلله چې نن د ما لورګانو ماستری وکړه دوه په شرایطو کې ډیر کولای شي چې خسی په انګلیسي په پښتو دری خبري وکي او ماشاءالله یعنی وکیل صاحب چې تاسو په سیر زیارکه خمور وي خدمتګار مور وي خامخه ولودونه کوم مغه سي ویړلې وي وکیل صاحب لګ تاسو د شخصي ژوند په اړه غږیږي ډیره زموږ هوادوال کې د شخصي ژوند په اړه څه بشپړ معلومات نه لري تفریح باندې
شته پکې تاسو چې څومره مونږ پیګو ساس پاک معلومات لرو تل په سیاست کې بوخت وي پر دندو باندې پر چارو باندې بوخت وي یعنی دغه د کور د باندې بوختیاوي تر دې کچه پورې ډېره وچا ته تاسو خپله هم یادونه وکړه چې د غرمې ډوډۍ به مو په ماښام ازنونو سره او هم ماخصن ازنونو سره به مو نوشجان کړو په اشپزۍ کې څنګه وي اشپزۍ مو زده ده که نه ده ځکه معمولا تاسو سیاست کې بوخت یاستئ د کور په باندې چارو کې بوخت یاستئ څنګه چیرې وایم چې ما مخکې د واده نه هیڅ کار نه و کړی دا به مبالغه نه وي او حقیقت به وي هیڅ مې کار نه و کړی خو کله چې اولاداره شوم د زموږ ژوند ګډ ژوند شو په هر شي کې ما ځان ورسوم ډېره ښه اشپزي هم کوم حتی د کور ټول چارې زه خپله کوم او کړي مې دي اوس خو الحمدلله معاونینې راسره دي اولادونه مې لورګانې مې مشکل دومره نشته د کور ټول کار خپله مې کړی ده اشپزي کې ښه یم دا خو زه منم خو غوښتل مې چې هېوادوالو ته هم معلومات وړاندې کړم ځکه نن تقریبا اته کاله مخکې بیا هم اووه کاله مخکې ما ستاسو د لاس هغه پخلی او خواړه چې تاسو تیاره کړی وه موږ ته هغه ډوډۍ ما خوړلې ده خوندوره ډوډۍ پخې وکیل صاحب دا زه ضمانت کوم د دې ډېره زیاته مننه کوم دغه اوس مهال زموږ په هېواد کې دغه اوسني شرایط او کړکېچ چې زموږ ولسونه ورسره تر ډېره لاس وګریوان دي د امنۍ او په څنګ کې هدفي وژنې او جنایي جرمونو کچه ورځ تر بلې لوړېږي له بل اړخه بیا د سولې پروسه هلته د سولې ناسته بیا هم بین الافغاني مذاکرات پورته وي ځکه زه خو تر ډېره په دې ډاډه یم چې افغان افغان نه وژني نو ځکه زه ورته اکثرا بین الافغاني هم نشم ویلی خو بیا هم هغه ډله چې د طالبانو استازي دي او په څنګ کې زموږ افغانان چې هغوی سره ناستې ترسره کوي او هم په دوحه کې دوی پراتې د شپې سبا کوي تر ډېره دلته امنیتي کړکېچ د امنیت ډېره شوه هغه د ناامنۍ او ګراف لوړه شوه په څنګ کې هغه بریدونه چې پخوا به په اونۍ کې یو ځل کېدله اوس په ورځ کې لس بریده کېږي زموږ په ښارونو کې په ټوله کې راځمه یوې خبرې ته وکړه صاحب چې تاسو د سیاسي چارو شنونکي یاستئ سیاستواله یاستئ ستاسو په اند او فکر ستاسو په تحلیل سوله څنګه راتلی شي آیا اوسنۍ ناستې اوسنۍ هلې ځلې اوسنۍ کومه پروسه چې پیل شوې ده دا به د افغانانو په خیر وي البته صفی صاحب یوه خبره درته وکړمه چې جګړه د موږ نه وه جګړه پردی وه سوله هم د موږ نه ده سوله هم پردی ده که چیرې پردي وغواړي خو صرف دې یوې ورځې ته په هېواد کې سوله راتلی شي پورې د ننه شل کاله پخوا یوه مسله جوړه شوه یعنې د دې چې د مونږ 2000 یا 3000 کسان ووژل شول یعنې دا چې یو لوی بلجنګ رانسکور شو بهانه شوه یوه ترهدیزي شوه بله امریکا څنګه وغواړي افغانستان ته راداخله شي په کوم طریق ځان خپل هغه شومو اهدافو ته ورسوي 3000 کسانو نام تیر شول یو ډېر لوی بلډنګ نام تیر شو راغلل یو رژیم نسکور کړ یو رژیم یو نظام نسکور کړ یعنی طالبانو نظام و هغه یې نسکور کړ خو ظرف دې یوې هفتې ټول یې له منځه ویوړل اکه د غرونو مغارې د وفاشي کړي چې مبادا په دې ځای کې طالبان وي او بله ورځ بیا پیدا نه شي دوه درې کاله په ډېرې آرامي او هوسایي مو ژوند وکړ په امنیت کې مو ژوند وکړ امنیت و سوله وه صفا وه ثبات و نه ترور و نه انسان وژنه وه هېڅ شی نه و اما پس د درو کالو نه ورو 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 پروژه بیا هم طالب ته ورکول کېږي طالب څنګه بیا پیدا شو چا ته میل کو د کوم ځای راغی یعنی په ټوله کې وکیل صاحب ستاسو د خبرو موخه همدا ده چې دغه اوس مهال چې کومې کړنې ترسره کیږي کومې ناستې چې ترسره کیږي
او هغه کوم خبرې ترې او کوم جمعنې چې زمونږ غونډې هوا د عمره همدار امریکای لوري کې دا ټول یو نمایشي بڼه لري او تر ډیره فوکس پدې باندې چې دلته دغه اوسنی نظام پاتې شي. ګوري صافی صاحب، شل کاله پخوا چې یو امریکا راځي او نظام ګډوډوي له منځه وړي، اما په اوس وخت کې نه څلوېښت هېوادونه په افغانستان کې دخیل دي. څنګه طالب بیرته مطرح کیږي د نړۍ په نقشه کې؟ یو وخت چا نه پېژندل، اوس نن یې مطرح کوي. آیا کله چې دوی یو نظام له منځه وړي، یو رژیم له منځه وړي، اوس دغه ګروپ له منځه نه وړي، دغه ډله له منځه وړی نه شي؟ فقط هدف یې دا ده، شوم هدف لري چې څرنګه وکولی شو چې خپلو شومو اهدافو ته ورسېږي. ډېره زیاتمننه کوم وکیل صاحب، زموږ هم د خپرونې وروستۍ شېبې دي. په وروستیو کې زه غواړم ستاسو یو ځانګړی پیغام واخلم. درنو هېوادوالو ته څه پیغام لري ولسونو ته؟ زموږ هېوادوالو ته مهرباني وکړئ. البته د ما خاص پیغام خپلو ولسونو ته دا ده چې خپل بچیان دې ته وهڅوي چې درس ووایي، او هېڅکله دې ناهیلي کېږي نه، هېڅکله دې دا نه وایي چې د مونږ په کورسونو باندې برید کېږي، د مونږ په پارکون باندې برید کېږي. درس ووایي، تعلیم وکړئ او زده کړه وکړئ. خپل هېواد سیالو هېوادونو په قطار کې ودروئ. دا هېواد دغه رنسبلی دغه ټوټې ټوټې هېواد تاسې ته ضرورت لري، تاسې ته اړتیا لري، تاسې باید دغه هېواد وژغورئ. د دې هېواد زنجیرونه د تاسې ځوانانو په لاس کې دي. یو پیام یې خپل دولت ته دا ده، مرکزي حکومت ته مې دا ده چې لطفا د هغو کدرونو، د هغو ځوانانو، د هغه ظرفیتونو، د دې سرونو د محافظت لپاره دې چمتووالی ونیسي. دښمن دې نه پرېږدي، دښمن ته دې اجازه نه ورکوي چې د مونږ کدرونه د منځه ویسو، د مونږ ظرفیتونه له منځه ویسي، او د مونږ ځوانان له منځه ویسي. نړۍ منده کوم وکیل صاحب، خوشحاله اوسې کور مودان وځلېږي په چارو کې. دا چې زمونږ د خپرونې وروستۍ شېبې دي، ما مخکوم یادونه کړې ونو د خپرونې په البته په پای کې زه غواړم چې یو سلسله تاسو سره ولرم، که چېرې ستاسو خوښه وي اجازه وي. کور ودان سلامت اوسئ، مننه کوم. ډېره زیاته مننه کوم وکیل صاحب، خوشحاله اوسئ او نړۍ مننه چې نن ورځ له موږ سره وي. خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه اوسئ. ډېره مننه تاسې نه، مننه چې راغئ، تکلیف مو ایسته، او د موږ هغه څه چې مو لرل د تاسې د تلویزیون د طریقه به ولسونو ته ورسېږي، وادوارو ته ورسېږي. نړۍ مننه کوم ستاسو د بریالیتوبونو په هیله، مننه کوم. دوستانو، درنو مینوالو، د ژوندون میلمه د خپرونې زمونږ خپرونه همدلته پای ته رسېږي. د دې اونۍ د ژوندون میلمه خپرونه ځانګړې شوې وه اغلې نیلوفر عزیز هوتکی ته، چې د ننګرهار ولایت د ولایتي شورا د پخوانۍ غړې په توګه د دنده ترسره کړې ده. همدارز دې تر څنګ زمونږ د هېواد وتلې ژورنالیسته، ښوونکي او یا هم استاد، او په څنګ کې د سیاسي چارو شنونکي. د وکیل صاحب د ژوند پاکله، د وکیل صاحب د پیژندګلوي پاکله، د وکیل صاحب د فعالیتونو پاکله، د دوی د خدمتونو لاسته راوړنو راتلونکو موخو پاکله تاسو درنو هېوادوالو ته بشپړ معلومات وړاندې شونو. د تاسو منندوی یم. همدارس یو ځل بیا د وکیل صاحب څخه مننه کوم، کور مودن د خپل ټول کاري ټیم څخه مننه کوم. یادونه وړ بولم چې تاسو کولی شئ زمونږ د ژوندون نړیوال تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې هم وګورئ او یا هم ډاونلوډ کړئ. زمونږ یوټیوب چینل د ژوندون ټی وی آف شلتر ان والله فعالیت کوي. تاسو کولی شئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، په لټون او یا هم په سرچ کې زمونږ د خپرونې نوم ولیکئ. په ډېر اسانۍ سره که د نړۍ په هر ګوټ کې هستئ، زمونږ خپرونه ډاونلوډولی شئ. د دې تر څنګ زمونږ د خپرونې پیج هم د فیسبوک پاڼه البته د ژوندون میلمه تر عنوان لاندې فعالیت کوي. تاسو کولی شئ چې زمونږ پیج لایک کړئ، د خپرونې د لا ښهوالي په موخه خپل نظریات موږ ته واستوئ، تر څو موږ وکولی شو ستاسو له نیکو نظریاتو څخه ګټه واخلو. تر بیا چې ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم د هېواد د یو بلې سیرې سره، تاسو په تلپاتې او لوی رب سپارم. هر چېرې چې یاست، نیکمرغه او سوکاله ژوند ولرئ. اللهم مل شه، د خدای په امان.